मामी। हाँ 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 लूरी। जब्बार अंकल लाड़ो आओ। यकीनन तो बदा सोच के चेगा से लरा गले। हाँ ना मा ता अक्सम फोन बांधी हुए चेगा से खबर लरा गले। नो लूरी मा ता स्ता दुजुन द फैसली कबूलो इजाजत श्ता। मामी ता सोच जमा दुजुन द हर फैसली कबूलो खपुरे इख्तियार दे। بیا ما دا غوی خبر اومنلا ما ورته ها وکړه بلم یاش په زما ایشمل پسیراشی او بو بیزی هلا لوری ته جاړی ولی مامی کنن ماما پاپا ژوندیو نو سمره خوشاله وو کنا خلوری د الله د فیصلو مخکې انسان بې وسه وي خو دا سوچوکه چې ته څومره لږ یې د هاشم او د نایلې د مرګ نه مخکې ستا دپاره یې دومره اهمه فیصله وکړه او ته هغه فیصلې پوره کېدو له روانه یې خوشحاله اوسي ادھر گزے گورا مدانیا تدل دے سلا رالی ادھر گدانیا نن کو تد اخپل غوگو نہ ہم بن کی یا زمانہ مخ واڑے زبد اخپل خبر کول نہ بغیر دل تن نظم سدرا زستا یو خبر اوری دل بد غاڑم ہم دا ہستا مسئلہ دا چن کو تد زما خبر اوری نہ پاغا انسان ما نیت بار کے چچا سر تمی نہ کے دا زما اخپل معاملہ دا خوب دی معاملہ کی دا ارس وجه هم زای اما نو بیا چی تا تر ټولو خبرو پتر سدرانو دا بیا ژوند ولې نه پری دی دانیا کو ته په کاشی ما نه اعتبار نه کین نو مکوا او کو په ماما نه سمره قسمونه خوري نه اوخرا چې د کاشی سره زما صرف اوس دا تعلق دی چې هغه د صوفیا رور دی هغه مال لفټ راکو زی کوټ ته رسولم دانیا هغه صدا سے غټ جرم نه دی کړی چې داغه سزا ته ظالم ورکه او کاشی لم ورکه سدرا تا اسب د کاشی دا امیدو دا تڑلی دی سنگا چه زاغا بیا بیا ریجکت کرم دانیا اس با دا زما غٹ کم اکل تو بی چه زو اسم داغا نو امید ساتم کستا یکین نکی گی نو داو گورا دا سدی زما دا وادا کار دی دانیا هم نن پرنٹ شور آغلو اور دا تورو نمخ کستا انوائٹ کولو دا پارا رالم چستا دا یقین وشی چې اوس تا کاشت زمانہ هیڅ خطر نشتا الله به دې دوانو حفاظت کوي ان شاء الله ته لاړ شخ پل کور جوړ کو خوشاله اوسه هغه ننم هغه کاشی دی دانیا چا چې زما په هر امید خورې اړولې وي او همیشه ست عمل ګټیا کړو وا ته کاشی چې زما وعده لراشه نو پما باندې بډیر خو لګي زو زما Bye. ستاپلار بالکل ٹھیک ہوئی زما بارے کی زپا ہر معاملے کے دا جذباتوں نہ کار اخلم دانیا ما معاف کا اپا خو سا کٹولی دنیا سرم ستاسو دا پارا جنگ کول وی کنا سجاد
نو زبا وکم خو مهوش یو زلی بیا لک سوچو کا کی دیش جی دینا پس بیا اپا بیا تا سر سا تعلقو نا ساتی اس مالا صرف تاسو سر تعلق سادل پکار دی سجاد نور چا سر نا ٹھیک تھا بالکل ٹھیک تھا رازستا باہر انتظار کم تزر رازا ادری گا سجاد چرتا زی تاسو چھ تاسو زمان خبر نمان ہے نمو پا بلا لارخ پا لولو باندے مجبور شو پا دوی ملارا کما دوی ملارا زو سجاد کوٹ میرج کو دا لارا تا تا ام دخو دلی نا دا زمان دا سجاد فیصلہ دا گورے زمون دا مینا ستاسو دا شرطونو بلکل ام پابنده ندا تو خود چه پوسا سجادا ستا دا مینا دا درامین خوز خبر شما بسوز دا دیستر که غڑاول پاتی دی تاسو تا زمان مینا دا رو جنخ کاری آو دا مینا با داسی وی یورکوٹ شانتی کور دا دی پنوم نشی کولی ستاسو دا پار دا مینا گارنٹی صرف کور بنگلا والی دا آپا زمان دا سجاد پا مینا باندی پورا یکین دی او زما پا دی خبرم یقین دی چه اوز دی سجاد تو ہے ناغا با فوراً خپل کور زما پا نوم باندی کی نور تا ہوا یا کنا تم دا شوک پورا کا چی تا تم دا منی دا دروغ و درامی کارشی سجاد دا اپا دا زدم پورا کے چه دوی تا دا پتو لگی چه سنگا دا گنی دا سی حس نشتا مہوش اپ والی سجاد سیب اس دی سے ارادہ دا ٹھیک تا ٹھیک تا دبا سبا دخپل کور کا غزون زان سر روڑم تاسو دنی کا بندو بسو کے سی شوا لالا پامان کتا پا کاشی مانے ادبار نکے نو مکاوا او کپا ماما نے سمرا کسامونا خوری نو اخرا چی دا کاشی سر از اما صرف اس دا تعلق دی چی آغا دا صوفیا رور دی مالا لفٹ راکو زی کورتا اور اسولم دانی آغا صدا سے غٹ جورم ندیک کرے چی داغی سزا تزالم ورکے او کاشی لم ورکے صدرہ ما تا دا خبر او کاکا دا گٹنو نپسم دا انسان پس لکی دا بیللو یرے وی نو دا سی گٹا انسان لدا بیللو نزیاد تکلیف ورکے تبا اغیل دا یقین جوڑے چستا پس لکی زمان دا بیللو حس یرے نشتا ہیلو دوبر ظلم خدا دے کاشی دانیا ما کل پتا ظلم کرے دے دا ظلم ندے دو نور سدی چی زر آغلم نو تا بیاردو زمان تا پوسو نکو کور تا پرے خیو نو خبر اغیستل تال پکارو تا دا آغا وقت ما تا نشوے لے چی دا صدرہ وادہ دے دانیا تا مال دا ویلو مکا چر ترا کڑے وا ٹک دا دانیا کچری ما تا دا ویلیم وی چی دا صدرہ وادہ دے خوبیا ہم ستا دا زل دا یرابا کلم نختمی دا دوبرا بدا دیم زکاشی ما کلی ویلی چی تا بدی تولا غلطی صرف و صرف زما دا کی دیشی کی دیشی زما پا مینه که دوبرا طاقت نوی چی تمی سارا کڑی وی زیتک دا کما غلط فیصله ام کڑا نو تا ما پسی واپس بوتلو لنش چی رات لی اس غلی والی شو سوایا کتر آنگ لی نو زبخ پل درش و چاچی تا با اویم چستا دا جازمین مازان سر اوسول لغواڑی تو واپس رات لغواڑی اوز دا پس ٹام پیپرو لکم ٹھیک دا زتا پس درزم صدی خیال دے اغا بے اومنی
غریب خوب اس نے دس ہر پہ انتظار کی وی ما تخکاری چی یو سیکنڈ وشماری آگا ہسی سنگا را گیر شو زمونگ پا جال کی کنا وی چی ہر سے دیا پا اسے آگا بے وقوفا چی دے کنا با کئی ما سرمینا کئی بیام دے پوخو چی تا نوے ویلے کنا نو کلو ہم کور ستا پا نم کولو تا تیار شوے نوے تا خدا بس اس دار آتو آئے چی مخ کی بس کول غواری سبا کو اول با دا کور کاغذو نزستا پا نم کم او کله پوری چې د کور کاغذونه ستا په نوم شوی نه د نکاح د پاره ورته خوا دی خوا کا وا الله دې نکي کا غرا سره سره چالا کیو کړه نو په جال کې گیر شوی مې چې سمره ټوپو نه مو وهې کنا نو هغه بس صرف بیا د خپل ځان نقصان کړي صحیح وایې تاسو او زه خو اوس په دې نه پوهېږم چې دې نه پس به بیا مونږ چرته ځو یار چرته به ځو دوبۍ ټیکټ یې به وکړو ځان لا دلته خو م چې څه کول هغه م وکړه اوس بس نوي څه کوو اسما تخکاری چی د سجاد د کور خبره ته دومره قیمت مې لوشي چې درې سلور کال به دوبۍ کې آرام سره تیر کو هسی مې وش بیا د ډیر کوشش کوا د سجاد سره کنا هیڅم نشتا نو سو شو اپا غریب سره زړه خوش تا کنا چې کوم زما مینا کیو بیلو اس د دې بنگلې په بل هفته کې کرایام ورکول دی چې څومره زری خالی کو خبي ته بالکل فکر مکوي تاسو د دې بنگلې چې کوم اونر دی کنه هغه ستاده مېوش په محبت کې گرفتار شوه دی نو زما دا خیال نه دی چې هغه به موږ نه رنټ اخلي مېوش د دې نه به تر وا چې تا دا را گیر کړي وي کم از کم دا بنگله خو به زموږ په نوم کړي وي اراده خو زما هم سو امدا وا پا او چې دا هغه کوم خزه ده کنه هغه ډیره چالاکه خزه ده په هر مومنټ دا غي نظر دی یار مېوش اسی سجاد تفو نو کا چی داغه هم یقینو شی چستا سهارا پوری سمره انتظارو تاسو بے فکر شی او با کم اغتا کال زا سعی شوا ویلکم هوم لوری چاچی بابا کئی نا لوری دا جڑا ہی ضرورت نشتا کستا د زړه نه ټول وهمونه او یاري ختمی شوی وی نو د اوخ کو سملګرتیا پرې دا ځکه چې زه غواړم چې دلته څوک موسیږي په خوشحالي اوسي ټول ګدا د دې چاچی سو اوس اوس ما سګړی دی یار رازا دنه ناراضی سجاد دا دلته سګوري اغا د کور کاغذونه چې په کم فایل کې دی فایل چرته دی ولی څه ضرورت پیدا شو چې کم تاسو کو مارا ته وایا دا دومره به سکونه ولی د لیونتوب خبره مکو ما سره زما کاغذونه په کار دی فایل می په کار دی ضروری زما لپاره نو مان بم تاسو کړو ضروری کاغذونه دی نو ما هو بداسي نه وی هي سنبال کړی به می وی ټیک تا لړ شه روړ ورشه شابه فورن ورشه لګزر دا واخلی څه ضرورت پیدا شو د دې هغه ما ته یو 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 پراپرټی والا ته خودلی ولی خیر دی بس خودلی او خو ولی زما مرزي سجاد تاسو ته پته ده چې دا کور زما د پاره جنت دی زمونږ د مینې یادګار دی ته دې کور یو یو ګډ دا گواہی ورکئ چې ما همیشه ستاسو د خوشحالۍ د واګانې غوښتې دي سمچو شي ما نه د سر سوري مجودا کوي سوچو کې یو ځل پریدی پریدی چرتا می بوزئی رازا یرا پریم دی مخ شابا پریدا رازا ډیر کور پریم دی سیدا ز
سجاد بھائی کو ددی بہ حمایت کے خبر اوکھڑے پولیس والا بتام جان سر بوزی خود دی قصور سے دے دو کے باز دے دوانہ خوین دی مختلف خارون کیو سی او سادگان خلق دخبل میں نے پجال کی گیر کی او داغی پجادات قبضہ شی کی دشی جے دی قصور نہیں پولیس ڈیرا مودے نہ دے پسیو ددی بنگلے مالک پخپل جال کی گیر رولو خزے پہ رپورٹ کو زکا گرفتار شوی ددوی دلا سڈیر کرن اوران چھوی دی سنگ کی دشی دا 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 سنگ اوش ورسو دو کا دا سنگا بچوں زو آؤ سو بچوں سوہیل ستانہ پس دا جن دا سفر دمرا آسان نو پغنو باندی دا پاسات لو باندی صرف زماغ پی نا زماز رم زخمی شوی دی خو نن نن زدیر خوشا لیم او کامیاب هم شوم چستا بچی پدی خیستہ کلی منظر کی ٹول پہ یوزے خوشحال دی ماتا یقین دے چی دا دوی دا خندا سر وستا رخ تا ہم سکون ملاوی گی اے اللہ ستا لاکھ لاکھ شکر دے اللہ